حديث نمبر 50. وعن عمر رضي الله عنه موقوفا، وعن أنس رضي الله عنه مرفوعا: إذا توضأ أحدكم ولبس خفيه فليمسح عليهما وليصلي فيهما ولا يخلعهما إن شاء إلا من جنابة. أخرجه الدارقطني والحاكم وصححه. وفي حديث كي ها غير صريح روايته تداغينا دمسح عدم توقيت معلومي. عمر رضي الله عنه موقوفا او انس رضي الله عنه مرفوعا روايته تكلا تاسوكي سوق او دسوكي او موزي وغندي نمسح دي والبانديوكي او منذ بكيوكي او كزري غاري نو نديو باسي مگر دا جنابتنا. موقوف هغا روايات دي چه صحابتي نسبت شوي، مرفوع هغا روايات دي چه نبي كريم صلى الله عليه وسلم تي نسبت شوي. حدث كي يوسو مسائل معلومي جي اول حدیث میں معلوم ہے شو چی بو موضوع او جرابو باندی مسا ال جائز دا کل چی دا پورا او دس کولونا پس اغسطی وی زکر اذا توضع ام دا معنی دا او کول اخپیوین زلی او موزی و اغسطی او بیا او دس مکمل کرو نو پدی باندی مسا نشی کولی زکر چی شرط یعنی دا اغسطو پو وقتی مکمل طهارت اغا موجود نده او دست به مکمل کرده وی دا اغیه نباد ده بیا دا اغیه بانده مسئله کولش. دویم مسئله داده چه انسا انا معلومه شا چه موضوع بانده مسئله کول واجب ندی بلکه رخصت او اباحت ده. دا موضوع اغسطون که دا بار افضل داده چه مسئله رو بانده وگی او کخپی بربندوی موزا جرابای نوی اغسطی نوینزل بهتر ده خامخا ده مسئ ده پاگ ده موزو یا جرابو ده اغسطو تکلف کول بهتر ندی. سنگا چی ده نبی کریم صلی اللہ علیه وسلم او صحابه کرامو معمولو درم پا جنابت کی پا موزو مسحنکی. سلورم دا حدیث نا معلومی که چی پا موضوع جلابو بانده مسح موقتا ندا بلکه که هر سمر وقت پوری پری مسح کوی جائز دیتر سو پوری چی وستلی نوی او یا وطا جنابت نوی رسیدلی. لیکن مکینو صحیح احادثو که دارنگی پا راتون که صحیح حدیث که توقیت ذکر ده چی دا مقیم دا فارا یو شواروز او ده مسافر ده پارا دریش و روز ده. لہذا هغا مقرر وقت با دلتا هم مراد بی معنی بیداوی چه دمو دی پورکی دو پو وقت دی او باسی او بیا دی اغوا چوی دیو جنا. بلا مسئلہ دا معلومی گی کلا نا کلا پسپلو کی منسکول هم مستحب دی. رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی دے یہود خلاف کوئی آگوی پس اپلو موضوع کے مندگی او تاسو کوئی. حدیث درجہ اسنادہو حسن موقوفا امام داروی نقل کردے دا حدیث موقوفا سیدے اسد بن موسیٰ دا حماد بن سلمان مرفعان دیوات کردے. حديث لنبر نحفنزوس. وعن أبي بكرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه رخص للمسافر 3 أيام ولياليهن وللمقيم يوما وليلة إذا تطهر فلبس خفيه
أن يمسح عليهما. أخرجه الدار قطني وصححه ابن خزيمة. دي حديث كي دا مسلمة بيانيكي چه دا موضوع اغسطلو دا بارت طهارت اغسرت دي يعني دا شرط دا مسح دا فارداد چه اغا با طهارت کی اچولیوی. ابو بکر رضی اللہ عنہ دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نا روایت کی چه نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مسافر دا پارا دری ورزی او شپی او دا مقیم دا پارا یا ورز او یا شپا رسط ورکڑی کده چه او دست او کی او موزی واغوندی چه پده دوڑو باندی مسح او کی رخ خاصا رسط پیوکار کی دا مکلف دا عذر پا وجه اسانی پیدا کولو تاوی جدی با مقابل کی عظیمتون دی. پا دی حدیث کی یسو فوائد معلومی گی. اول حدیث نا معلومش او چی اصل حکم او عظیمت دخپو ونزل دی لیکن کلا چی موزا یا جرابو و اغا انسان خپی کلی وی خپو بانی اچولی وی او خپوی وی نو مسا کول تو دخصد دی. فالله رب العالمين فعزمت او رسط دوارو باند عمل كول خوخوي. دوهم ده مسح مودا مقرد. دوهم اذا تطهر كلا چه پورا او دستو كي ده لفظ دليل ده پده چه ده مغير بن شعب رضي الله عنه مخي حدث كي ده چه فإني أدخلتهما طاهرتين. مراد صرف دخپو پاکواله نه دی بلکې پوره اودس کول دی. او د پوره اودس کول نه به پس چې کله موزې اغوستې وي او بې اودسه شي نو مسح باندې کولی شي. څلورم په دې حدیث کې د رب العالمین فراخ مهرباني بیان دی چې په اسلامي احکامو کې په هر ځای کې یسر او اسانتیا پیدا کړې ده. د یخنی په موسم کې د انسان زړه غواړي چې موزه ترنګې جرابه هغه باندې مسح وکړي. نو شریعت دا خبره وکړله چې د دې ویستل نه دی لازم بلکې اسانۍ ورته پیدا کړله چې ګوره په دې باندې مسح وکړه. معلومه شوه چې په اسلامي شریعت کې د بندګانو د کمزوري پورا پورا لحاظ ساتل شوی دی. اسلام یو بهترین دین دی یو غوره دین دی چې د هر څه لحاظ پکې ساتل شوی دی. درجه د حدیث حدیث حسن دی ابن ماجه دارقطنی ابن خزیمه هغه نقل کړی دی. حديث لندر شبيتم. وعن أبي بن عمارة رضي الله عنه أنه قال يا رسول الله صلى الله عليه وسلم أمسح على الخفين؟ قال نعم. قال يوما؟ قال نعم. قال ويومين؟ قال نعم. قال وثلاثة أيام؟ قال نعم وما شئت. أخرجه أبو داود وقال ليس بالقوي. داغ روایت دی چې داغینا په داغا د موضوع د مسح عدم التوقیت معلومیږي. ابی بن عمارنا روایت دی چې دا عرض کو یا رسول الله آیا زه په موضوع مسح وکم؟ نبی علیه السلام تو فرمایل او هغه ویل یو ورځ رسول الله صلی الله علیه وسلم تو فرمایل او بیا هغه فرمایل دو ورځې رسول الله صلی الله علیه وسلم تو فرمایل او بیا هغه ویل درې ورځې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل او څومره چې دی زړه غواړي. ابو داود روایت کړی دی او ویل دی چې دا روایت قوي نه دی. دی حدیث کې یو څو مسائل معلومیږي. اول دا حدیث دلیل دی په دې چې په موضوع باندې د مسح کولو موده مقرره نه ده. او دا د امام مالک حسن بصري او لیس ابن سعد دلیل دی چې څومره ورځې انسان مسح کول غواړي کولی شي. پر چې موضوع دې په خوکړې نو که درې ورځې تېره شوې
او کله سوزتی اوسنی مقیم یو که مسافر وي. به هر صورت په دې باندې بغیر د څه تحدید نه مسه کولی شي. دویم د جمهور علماو مذهب دا دی چې د مسح موده مقرره ده، د مقیم دپاره یو سوه روز او د مسافر دپاره درې سوه روز ده. دلایل هغه حدیث دی کوم چې مخکې تیر شو، هر چې دا دوبی ابن عمارة دا حدیث دی، یو خدا ضعیف دی، امام بخاری دا ضعیف پر دی، امام النووی پشاہ دا مسلم کی دی پزو باندی دا علماء اتفاق نقل کرده دی، لہذا دا روایت مذکورا دا صحیح نده، دا صحیح حدیثنو مقابلہ نشی کولی. دویم یاد دی مطلب داده چی جواز دا مسحب پی یو وقت پوری مخاص کوا، بلکه یو ورځ کې کوي که دو ورځې کې که درې ورځې کې. نو درې ورځو نه پس اودس کوه او بیا یې اغونده تر اخره پورې. درېیم چې مطلب دا دی چې په عامو حالاتو کې بغیر د سفر او ضرورت نه د مسح موده مقرره ده، لیکن که یو انسان مسافر وي او موزی اغسطی وی او دا اغیر پا استودو که تکلیف محسوسی یا که اغاو باسی او پیوینزی نو دا ملگورو قافله ور نفوت کی، نو بیا بغیر دا توقید نا دا دا پارا مسح کول جائز دی. پا دی بانی دلیل دا عقب ابن عامر رضی اللہ حدیث دی چه دی دا دمشنا مدینه تراتلو او دا یو جمعینه تر بل جمعی پوری پا موزو مسح کری وا او مینس کی وستلی نوی. عمر رضی اللہ عنہ تو فرمائل اصبت سنت سنت ورسدلی بی حقی دا روایت نقل کردی. او دا قول دا شیخ الاسلام تیمیہ او شیخ البانی دی او پدیسر توقیت او عدم التوقیت طول احادیث ترمین جمع او تطبیق رازی. پدی مسئلہ کی اختلاف دی چی دا مسح مودا بدا کم وقت نشروع کی گی. اختلاف دی دا وقت اللبس یعنی دا غسترو دا وقت شروع کی گی، دیم دا بیعودسی دا وقت شروع کی گی، احناف بچ دا بیعودسی دا وقت شروع کی گی. محدثی فرمائی دا مسح کولو نفس مودا شروع کی گی. ام دا قول راجح دی زکا ظاہر دا حدیث نام دا معلومی گی حدیث کلی چکان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم يأمرنا أن يمسح المقيم يوما وليلة والمسافر ثلاثا. فدي حدث كي قوية تصريح دا فدي خبرا چه دا مسح مودبا دا مسح كولنا شروع كيجي زكت بلتا يوما وليلة أو ثلاثا دا ينصح بر متعلق دي أو ما سحت ما سعروا دي كيجي چه مسحو كي أو كلا چه مسحو كلا نمودة شروع شوا او دا با دا وقت نشروع کی. او بلدا چه مسحبا اغا کما موده چه دا موده نه حسابه گی او دا فتو دا عمر رضی اللہ عنه هم دا ابو عثمان نهدی فرمائی سعد رضی اللہ عنه ابن عمر رضی اللہ عنه دوارو دا موده دا مسح بارک اختلاف شو نو جگره عمر رضی اللہ عنه تا راوڑا. عمر فاروق رضی اللہ عنہ فرمائل یمسح علیہما الى مثل ساعت من یومه و لیلته دا مسح جدی ساعت نواخلا تو راتلوں کے بل جی ساعت دبوری و پتی بات سکی مسح کی. مسند عبد الرزاق دا حدیث نقل کردے تانگے فرمائی من ادخل قدمیه و هما طاہرتان فلیمسح علیہما الى مثل ساعته من يومه وليلته. دي وجنا دا احناف دا رايا ضعيفة دا چه دي وي دا مسح مودبا دا بأودسين شروع كي دي سرب دي خبره اس دليل نشتا او دا عمر فاروق رضي الله عنه كما فتوى شدا ام دا راجح دا درجة دا حديث ضعيف دا امام ابو داود نقل کرده ابن ماجه نقل کرده دا دارو قدني دا حدیث ضعیف دے امام دا قطعی امام ابن عبدالبر فرمائی دا روایت ثابت ندے امام بخاری و تا ضعیف ولی دے.
باب نواقض الوضوء او دست ما تون کی سزنو بیان. نواقض جمع دناقضن دا حغا سزنا چی او دست ما تی او دست ما تون کی سزنا دو قسم دی. یو حغا چی پی اتفاق دا علماء سرا او دست ما تی او دا غا سزنا دی چی دا سبیلینو یعنی مخ کی رستو دوارو لارو نا اوزی لکه ڈکی او تشه متیازی منی مذی ودی حیض نفاد استحازا هوا وغیره نزدی پو وطلو سر اتفاقا او دسماتی دیم دینا علاوه باقی سزونا اختلافی دی چی دلیل مطابق باغی باندی دا او دست ما تولو یا نما تولو حکم کی دا او دست ما تولو کو سیزون ببارکی خلاصه دادا چی پا احادیثو کی دری سیزونو نا بغیر دست قید نا او دست ما تولو کی خودل شویدی دری سیزونو اول کم سی چی دا دوارو لارو نووزی که اغا ارسوی دریم دوب خوب په هر حالت چوی دریم د اوخان غفا خورل دا راجح قول چه اغا دادا چه دا اوخان غفا سر بس ما تیگی دارنگی دا حیض او نفاس بینا اندام مخصوصا بغیر ده حائل و پردین پشاوست را گوتی ورل ده طول سزون نواقض دی یعنی او دست ما تون کی دی ایدین علاوه نو سزون او دست نما تی ده طول سزون بیان پا دی راتلون که حدیثو کی کیگی حدیث نمبر یوش بیتا عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال كان أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم على عهده ينتظرون العشاء حتى تخفق رؤوسهم ثم يصلون ولا يتوضؤون أخرجه أبو داود وصححه دارقطني وأصله في مسلم. فدي حدث كي دا مسألة بيانيكي چه پریشاني أو پرکالسرا أو دسنماتيكي أنس رضي الله عنه فرمائي دا رسول الله صلى الله عليه وسلم صحابوبا دا رسول الله صلى الله عليه وسلم فزمانكي دا ما خصن مانزا انتظار كولو تردی چی ده خوب ده غربی بواجبات ده آغوی سرونا زنگیدن بیب آغوی منزو نکول او نوی او دست بیولا نکو عیشا دشپی اراغوریدو او اولنی برخا ده ماخام نواخل تر ما خستن پوری دیتا عیشا وی دی وجه نباز روایت جو که دی سرا الاخرتی قید رازی یعنی آغا رستنه تخفق و خفق حرکت او میلان کولو توی ای تمیلو من النعاسی دا پرکاری دا وجه نبا سرن آغا خوزیدن یا تسقط اذقانهم على صدرهم زلی بی پسیلو باندی غرزدلی ده حدیثا پر مسلم که پدی الفاظو بانده چه کانو ینتظیرون العشاء فینامون ثم یصلون ولا یتوضعون ده رنگی ده مسلم پر بلی وید که ده چه حتی نام القوم او بعض القوم ثم صلو ده انس پر بلی وید که ده إن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم كانوا يضعون جنوبهم فينامون فمنهم من يتوضأ ومنهم من لا يتوضأ صحابة الكرام بعدما خصن دما زب في انتظار أغا دجا شولي
زنی با اودس کولو سوک با اودسو او زنی با اودس نکولو چه اودسو بنو دینا معلومه شد چه پا حدیث الباب که باید صحابه مراد دی او دا خوب نمراد پرکالی او پریشانی دا چه پا غیر سر صرف سر خوزیگی او کسو کو سر خبری کئی یا ستر خارجیگی نپوهیگی چه دا دخو او دا چه ده دا پرکالی دا خوب ابتدائی حصه دا پر خوب نده بیا خوب چون که فی نفسی دی ذاتی خود یعنی ناقض نده بلکی پده که احتمال دا خروج دا نجاست وی دی وجه معمولی شان خوب پرکالی او پریشانی پا هر حالت کچ وی اغا ما دا دینا علاو خوب لگوی که دیر وی پا ناس روی که پار سر وی یا پا تکیه لگولو سر وی پا هر حالت کی دا دا بی او دسی دا پارا شرعان سبب گذر شویده که مستقره خوب نوی اسه مطلب بلگه پرکالی وی نو پیس حالت کی دی بانده او دس نماتی گی حدیث شده دا مسئله معلومه شولا چه خوب سر او دس ماتی گی لیکن پرکالی پریشانی او جٹکی خوڑلو سر او دس نماتی گی زکر دا پر خوب نوی پا دی حالت کی کده انسان نسو جی نو پزان پوی گی او مستغرب درون خوب سرا اغا او دست ماتی گی چه دی سر انسان خپل شعور دلاس ورکڑی وی کسی دری او زینو دی بزان ماینی پوی گی زکر چه دا صحاباو دا خبر فهم کرد چه خوب سرا او دست ماتی گی سوا دا غلق اندازینا چه پرکاری دا دا ابن عباس رضی اللہ عنہ انس رضی اللہ عنہ ابو حریر رضی اللہ عنہ حسن بسری استاق بیرا حوی امام بخاری امام شافعی یو قول دی دی پنیز پا هر حالت کی دوب خوب آغا ناقص دی او هر چی پرکاری او پریشانی دا نو پا دی سرا او دست نما تیگی زدک دیتا خوب نویلے کیگی ابن عباس رضی اللہ عنہ فرمائی وجب الوضوء علی کل نائم الا من خفق خفقة برأسه پا هر قسم خوب کون که باندی او دست لازم ده مگر هر قسم چی پسر بانی جدکی وی پسر من خوزیگی او اسی سبی خوزیگی و دبانی نشتا بردلی حدیث ده صفار ابن عسال ده الا ننزع خفافنا ثلاثة ایام ولیالهن الا من جنابت ولكن من غائط وبول ونوم دلتا خوب د بول او غائط سره ملګری شوی دی او د دې دواړو په شان مطلق ناقص خدل شوی دی په هر حالت کې وی دریم دلیل عن علی قال رسول الله صلی الله علیه وسلم وكاء السهي العينان فمن نام فليتوضا سترګي د کوناټو تسمه ده نو څوک چې اودسو هغه دی اودس وکي دلته هم خوب مطلقا ناقص خودل شوی دی پاتې شو پرکالی او پریشانی نو هغه ته خوب نه وای ځکه خوب کې په دماغو باندې پټوالی راځي چې هغې سره انسان د خبرو اترو او د احوالو ادراک نشي کولی سلام دلیل د ابن عباس حدیث دی فجعلت اذا اغفيت ياخذ بشحمه اذني مسلم روایت دی کله به چې ما د خوب په وجه جټکه خوړله نو نبی صلی الله علیه وسلم به زما د غوږ نرمي ونیوله د خوب باره کې همدا قول راجح دی چې ناقض الوضوء یعنی اودس ماتی اما پرکالی او پریشانی نو په دې باندې اودس نه ماتیږي ځکه په دې قول سره د ټولو محدثینو ترمنځ تطبیق راځي د دې قول نه علاوه نور اقوال ضعیف دي مثلا ابو موسی اشعری رضی الله عنه سید بن مصیب او شعبه پنیز هغه خوب سره مطلقا اودس نه ماتیږي تر څو پورې چې په خروج نسد یقین نه وي راغلی دا خبره غلطه ده دا قول ضعیف دی چې انسان اودسو بس اودس ماتو او دا کوم حدیث چې تیر شو د احادیثو خلاف دی دا قوله یا لکه امام ابو حنیفه رحم الله فرمای د تکیه یا اقل قول په صورت کې خوب
او دس ماتی او د مانزه په حیات او پناستا ولا را رکو سجدی په حالت کې او د کېدل او دس نه ماتی دا خبره صحیح نه ده. درګی هم شرع مولا فرمای کړه چې په زمکه جو په لته دي والی او ناس وي نه ماتیږي او کني ماتیږي دي اسی که اسی دسه ناستی نه ماتیږي او په لته دي وله ماتیږي نو لندا ده دا احادیث چی انسان وګوري بد انسان په دې معنی ذهن کلاویږي. او دا امام احمد رحم الله فرمایي په قیام یا قوس سره خوب کول او د سماعتي دا خبره صحیح ده. دې ټول اقوال والا چې کوم روایتونه پېښ کړي هغه ضعیف دي. بس کار واضح خبر دادا چې خوب هغه ناقض الوضو دي خوب سره او د سماعتيږي. اما پرکالی او دارنګی دا پریشانی چې وخت دسي سر خود ولې لو پدې باندې او دس نماتي کې دا صحیح قول ته حدیث مطابق دی. دا حکم دا امت په حق لري چې دوی او دس پر دوم خور سره ماتيږي. تاسو شو نبی کریم صلی الله علیه وسلم نو داغه خصوصیت داو چې په خوب باندې به او دس نماتي دو لکه څنګه چې په خوب سره او دس ماتیږي په اغما رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه دې حالت نه مستثنا دی. د الله پیغمبر هغه باندې حال نه راځي. د الله پیغمبر هغه دې نه مستثنا دی. بل مسئله دا ده چې بیهوشي چې انسان باندې راشي بیهوشي شي دا هم او دس ماتیږي. لیونتوب سره هم او دس ماتیږي. او کله چې انسان به هوښ شي هغه په هوښ کې راشي مستحب ده چې دا غسل وکړي. دلته یو خبر یاد لرئ چې یو سینتون پرکاری ده دا په سر کې وي. بل نعاس معمولی خوب په سترګو کې وي. بل نوم ډوب خوب په زړه سره وي یعنی زړه مو سره وده شي. نو دا په حدیث کې بیان شلو درجه ده حدیث صحیح حدیث دی امام مسلم امام ابو داود هغه نقل کړی دی. حدیث نمبر 25. وعن عائشة رضی الله عنها قالت جاءت فاطمة بنت ابي حبيش الى النبي صلى الله عليه وسلم فقالت يا رسول الله إني امرأة أستحاض فلا أطهر أفأدع الصلاة؟ قال لا إنما ذلك عرق وليس بحيض. فإذا أقبلت حيضتك فدع الصلاة وإذا أدبرت فاغسلي عنك الدم ثم صلي. متفق عليه. د حدیث کې دا مسله بیانېږي چې د استحاضه وینه هغه نجسه ده او اودس ماتوونکې ده. عائشة رضی الله تعالی عنها نه روایت ده چې فاطمه بنت ابي حبيش نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته راغله او عرض یې وکړ اید الله رسولا زه یو داسې ښځه یم چې ماته د استحاضه بیماری ډېره زیاته ده. زما وینه راځي او زه نه پاکېږم. نو آیا زه به من پرېږدم؟ نبی صلی الله علیه وسلم ورته فرمایل نه دا خو یو رګ دی چې د هغې د شلېدو په وجه وینه راځي او دا د حیض وینه نه ده. دې وجه نه کله چې ستا د حیض وینه راشي نو منځ پرېږده او کله چې ختمه شي نو خپل ځان وینه او دارنگی وینځه خپل ځان پاک او بیا منځ کوه. او د بخاری په روایت کې الفاظ دا هم دي بیا د هر مانځه د پاره اودس کوه. استحاضه معنا وینه روانه وي. د استحاضه ان دې معنا د هر وینه ده چې د خپل معتاد اوقاتونه علاوه د مرض د وجنه د زنانا د شرمګانا د یورک د شلیدو په وجه بهي.
داداس یو رګ دې چې د هغه خلا درې هم په پورته طرف کې ده او هغه تعازل یا عازل رګوي عازل یا عازل رګوي فلا اكثر زن پاکیګم د دې پاکې دون مراد د وینې نه ظاهري صفای ده یعنی دا بیماری می نه ودریږي او دا وینه را روان وي عرق یعنی استا وینه د حیض وینه نه ده ځکه د حیض وینه په معلومو وختونو کې د رحم د ویښ نه راوځي او دا وینه د رګ شلیدو د وجه نه ده نو د دواړو وینو په مخرج کې فرق ده او د دواړو وینو پر او تلو زینو کې فرق ده اقبلت اقبال نه مراد وخت راتل دي حیضت کی د حافظ ور او زیر دواړو سره ویل جائز دي حیضه معنی وینه ده او حیضه معنی هیئت ده ادبلت برا شاکری ادبار نه مراد د عادت مطابق بندیدل دي مطلب دا چې دا زنانه با د خپل حیض او استحاضی د وینو ترمیز تمیز او فرقی د خپل عادت مطابق با حیض تیری او کله چې د عادت دا اغتیر شی نبیا با غسل وکی او منز بکی او خپل هغه وینه لب اعتبار نه ورکی کومه چې دینه بیگی زکا دا حیض نه دی بلکې استحاضه دا حدیث کې یو څو مسائل اول د استحاضی وینه او دس ماتی زکر دی دینا دو دس کولو حکم را غلی دی درسان هر آغا شه چه دلان دی لارو نوزی آغا سر او دس ماتی گی لگر دلتا وینا پا دی وجه اتفاقا او دس ماتو که دا چه دس سبیلینو یعنی لان دینو دوارو لارو نا آغا اتلی دا دیم حدیث دلیل دی پا دی چه دا حیض او استحاضی دوار وینه آغا نجسی او پلیتی دی زکر دا نجاست دا وجنورت رسول الله صلی اللہ علیه وسلم دا وینزل حکم کرده دی دریم دا استحاضی وینه حیض کی نده شمارا بلکه دا مرض او بیماری دا او دا سرا او نریوی چه بوی نکی او هر چه ده حیز بینا ده نو هاگا در احم ده ویخ نراوزی او تورا تینگا او بدبویه وی سلوم پا استحاضه کی زنانا ده پاک و خود اخخدو پشان حکم لدی منز بکی روژه بنیسی خواهنو تل کورواله کولیسی مطلب کم کارونا چه پاکی خزی ده پار جائز بی آغا ده ده با ده ده استحاضی خدی ده پار هم جائز دی اگر کردی نوی نروانوی پیمزم دی حدیث کی ده نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ندا خبر معلومک بیانک لچه ده حید او استحاضی ترمیز با پا عادت سر فرق کیی چه کما وینه ده عادت مطابق رازی اگر حید دی او کما چه ده عادت نزیاد رازی اگر استحاضی او بیماری ده شبگم مسئله دادا مستحاضه خدا با هر مازه دا پار او دست که او دیدی پا حکم که حقا معذور هم ده چه پا آغا بانده همیشه سلسل البول یا خروج الریح وغیره بیماری روی د بخاری شریف بازی روایتونو که وسرا غسل کول هم ذکر دی نو دین مراد دا حیز نفس غسل ده ثم توضعی لکل صلاتیم ده هر منز پارسه کوا او دست کوا در دی حکم شو پا دی که اختلاف د علماء و ده چه آیا ده استحاضی وینا او دست ماتی او کنا نو امام ابو حنیفه رحمه الله پنیز باغا ده منزه ده هر وقت ده پار غسل کی او په خروج د وخت سره به او دس ماتیږي او د امام شافعی امام احمد بن هر منځ لپاره به او دس کی او دا قول راجح دی د امام مالک بن مستحاضه لپاره هر منځ د او دس کول مستحب دی ځکه د پنځ د استحاضه په وینه سره او دس نه پاتېږي نه ماتیږي خو راجح دا ده چې او دس ماتیږي حدیث صحیح حدیث دی امام بخاری رحمه الله دارنگی امام
مسلم امام ابو داود نقل کرے دے حدیث نمبر درش پیتو. وعن علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ قال كنت رجلا مذاء فأمرت المقداد أن يسأل النبي صلى الله عليه وسلم فسأله فقال فيه الوضوء. متفق عليه واللفظ للبخاري. وفي حديث كي دمزيد حكم بيان ده علي رضي الله عنه روايات ده دفن مي زدير مذي ولا سريم نما مقداد تا حکم کو چید دی بارکی دی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نا تپوسو کا اگا تپوسو کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم او فرمائن پدی کی صرف او دست دی مذاءن دا مذینا مبالغ دا هر کس چی دیر مزید رزی مذین دا ذال پا سکون او دیا پا تخیر سرا او یا د زال په کسری او د یا په تشدید سره هغه سلیخناکی او بو چې د خپل کور والا سره یا د انتشار په وخت د خپل ذکر سره د لوب او ټوکو په وخت هغه اوزی او شهوت سره نو هم زیاتیږي او د نارینه او زنانه دواړو نه اوزی په دې سره جما تلار هم هواریږي. په دې حدیث یعنی په دې مضمون باندې تقریبا درې قسمه حدیثونه راغلي. یو د علي رضی الله عنه هغه وایي چې ما مقداد ته حکم وکړ چې د مزید حکم باره کې د نبی صلی الله علیه وسلم نه تپوس وکړه او حضرت خپله ځکه تپوس نشم کولی چې د هغه لور فاطمه زما په نکاح کې ده. دویم په دې کې ويبا عمار بن ياسر تحكمه او بدري بن يبات كده چه مات نبي صلى الله عليه وسلم نا دي تبوسه كو نو دي تدبق داده چه دي دري وارو دبازي بارا كي مذاكرة كولا نو حكم مقداد توكو او عمار ته دا عمر كولو قص کرو خود عمار بزاي دا حكم مقداد پوركو چونك عمر ده. نو بدريم حدیث كي ځان ته نسبت کړی دی نو په دې کې تعارض نشته. نو په دې کې تعارض نشته. شیخ الباني رحمه الله فرمای د عمار ذکر په دې کې منکر دی او محفوظ دی. وایي هغه چې باید د مقداد تذکره شوې ده چې مقداد رضی الله عنه چې کومه تذکره شوې ده وایي روایت صحیح ده. في حديثنا يوسو مسائل هغا معلوم شو اول مزي وطولو سرا صرف او دس ما تيجي چه دي انسان مزي وزي او دس ما تيجي غسل واجب نده. مزي پلیت دا چه دي پو وطولو سرا ذکر او دارنگي اغا منزل پکار ده. ذل قبل رواد کی رازی لیختر ذکره و انسایه و اعتوذه ذکر او دارنگي اغا دوار انده چه ورطو ایسه ورطو اغا منزل پکار دی زکر او اغی با دوار او سره وینزی او دست بکی او زکر با طول وینزی دا اغی پا وینزی رو با اکتفا لکه زکر حدیث کی زکر لفظ را غیر دی او زکر طول اندام توایی. درم غبو سره مزی وینزل ضرور دی پکانو او لوټو وغیرہ سره د نصفکی زکر د دې په باره کې په تمام روایتونو کې وینځل لاغلی دي. لیغسل ذکره لیغسل ذکره چې خپل اندام د سکی ودي وینځي. دانګي داله چې په اندامي مخصوصه کې وي او کچره کبرې ته مزي ورسیږي نو هغه په سره به وینځي ذکر بخام خامنزی اوس کپڑے شری که کپڑو باندې او بو واشو دشه بس رنگ سره پاکی خو اندام مخصب دا بخام خا منزل کیږي. ذکر سهر ابن حنید رسول الله صلی الله علیه وسلم نا د مدی بارک ته پوسو کو رسول الله صلی الله علیه وسلم او تو فرمایل
يكفيك بأن تأخذ كفة من ماء فتنزه بها ثوبك حيث ترى أنه أصاب منه. أخذت إذا فتوبك هذا تستعر دا كافي دا چه يو چونگو برا واخلي أو دخبلي كبرو أغزي تورارتي كم زيبان چه دالك دلدي خدا كبري گورا عنده مصروب خام خامن زي. أو دا قول الشيخ الإسلام ابن رحمه الله أو دا رنگ دا غد شاگرد نقيم رحمه الله هم دي أو دا راجح قولي خصوصا زنانو که دا قسم شکایت دیر رازی نوزه که شران پده که تخفیف شوده اندام با منزی اندام مخصوصا دا با منزی او کپرو تا با چنکاو که باقی گی انشاءالله. خاون لبکار دی چه دا خزی دا والدینو دا غی دورونو او زامونو و غیره و خپلوانو مخامخ دی جماع و دا دی اسباب و مقدمات و ذکر اونکی بلکه بخبر اصول که دا عدب لحاظ اساتی دا سخر لکه نبی سسم دا علی رضی اللہ عنہ اغسخرو و دا مسئله تر مخامخ اونتا بختونه اونکرلا بلکه بل صحابی و واسطه سر دا بوسرو گو حالانگ دا شرعی مسئله وان پا دی که دمر حیاء بکار نوان خولیکن بیا هم اغا حیاء اکرلا اغا دا حیاء نا کار واخسته حیاء یو مهم صفت دیسی انسان کراسی نو چه پا دی که علی رضی اللہ عنو حیاء اکرلا نعم وقتی باید انسان داغوی مخی اگر دیر ادب او احترام باید داغوی کی بل مسئله دا معلومه که چی فتوه او مسئله تا پروسولو کی وکالت او نیابت جائز دی مثلا ستای سوال دی اخبار نشه کولی بل تواجه سوال اوکا نو اگر بلکل کولی شی بودی کی حدیث صحیح حدیث دی امام بخاری امام ابو داود امام نسائی نقل کرده دی